ده خوبونه ده التعبير ده علم وتمن لا نسيب كده، او ده دي جور علم دي، او دي القران علم دي، او بديك رموز دي اشارات دي اريك بسوج كي او ده سلي دي حالات وتبقوري ده اجينا بعد بالتعبير رو باشي ده قران كار دي ننسى باقو ببيسو باني مخلق تعبيرون رو باشي او بازو لا چينلي دي ده پارا کولو کلي او تپوس کې یا تا واغه وتی ما خوب لیدلې او دیسه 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 وکی خدای اوس نه دا سړی لیدلې نه تی تپوس کړی دی چې ستا حالات څنګه دي دینداری دي څنګه ده تعلقات دي څنګه دي دغه کس سره چې تا خوب کې لیدلې نه نه ډایرکټ د خوب تعبیر بیانوه او په دیسه چینل باندې چې کوم غن جوړې کنه تپوس یې مکو خباس پکې چې دې قسمتونه معلومه وي په چینل باندې او باس پکې په چینلو باندې دم درود اچي انټرنیشنل دمونه وسره وتی دي دوی ته ماته مسله ده او ماته دادی او ماته دادی خو هغه سړی ناست دی په پاکستان کې ټي وي چینل باندې پروګرام دی دا بل ناست دی په سعودي کې په امریکا کې او بل ځای کې او دې په دا غزینه دم را شګی دا غزینه ټوغه جوړه شوې ده د بعضو مسلو نه خلکو ټوغه جوړه کړې دم درود مسله نن د ماښام مانځه نه مخکې څه مېلمانه راغلي وو هغوی سره ما خبره کوله نو په دې باندې خبره روانه وه چې په دې قیسو کې چې څومره مال ګټلی کېږي که نه څه وایم چې په نورو کې وګټلی شي او دا لوی تجارت دی د برصغیر په ملکونو کې برصغیر ځای دوم انډیا پاکستان بنگلاديش افغانستان د خو جنور ملکول الته دا لوی تجارت ته او دا یاد کی چې دا پاغز مکه باندې لوی تجارت ته په کوم مزمکه چې جاهلان دی روسی یعنی دلته ریسوک د تجارت کی کنه ځا ها و باندې چریږي ولې باندې چری داخله کی پوه دی او ته دا چلوکا دغه سړی چ اولنې کس تی ویني کنه اولنې کس ناګه به د باندې رات شروع کې به د حکومت تم ټلیفون کې او دي زیته به د حکومت ورسې هغه حکومت د موحدین دي ما شومانان د دوی په دې باندې پوي ګوزا زموږ دي ملکونه کې چې د پیران میران دا کارو ته چې د میلیونه پراته دا کارو وخت ته دغه دلته راول او د دوی دي ما شومانان او ته وه دوی موجدا دا یارم د کوم ځای را پیدا کړی دي التو ته ګور ګور سیاست دانان په لړ کې ناشي ګوره ها وې دې تلې دې برکت هغه ستو ده پاره او ډاکټران او انجینران دوی ته لړ لګېدلې او د دې ماشوم په پوېږي چې دا داسې شي دې زه ورځ یو دغه ته ورننه وته ما محطې ته پېټرول مګاډي کې اچو التو یو مسله جوړه شي او دا مخکینی خبره ده یو مسله جوړه شوې ده او خلک راجمع شوي دي او سعودیان دي انډیان یې ودرولی دي ښه څه مسله ده ما هم دسې سر اوږدوره اوږدو چې ځان مې پوه کړو چې څه مسله ده دومره جاقه جوړه شوې نو دا سعودي ته ووایمه څه مسله ده وایي جادوګر یې نیولی دی جادوګر بیا ښه ورننوتمه نو ما یې څه جادو ده کړی دی وی هغه ګاډه کې تعویز پروت و هغه ویل داسې ونه ویده وګورې دا وی د دا شی را وړی نو بیا وی ته ما دا ویې ما یو خبره ګوره یاده کوي یعنی دا لازم نه ده تاسو ګوره دې مسله کې خلط کوئ چې تعویز ګاډه کې پروت وي دی به جادوګر وي نه نه دی به جادوګر نه دی خو د ده عقیده ګډوډه ده دا کار یې کړی دی نو هغه دومره ناشنا و د تعویز سره چې څنګه یې د ده په دې مرۍ کې دا غوټې لیدلې ده یو هغوی راګیر کړی دی وایي دا جادوګر بنګ نیولی دی اوس حکومت رابطه کوي چې را سړی اوچت کړي نو بیا مې هغوی سره خبر وکړه ما ګوره دا جادوګر نه دی دې تاوی استعمالي عقیدې خراب دی سره او جادوګر به نوري نه ښیي نو سړی به اوس په بله کاته کې ورواچوي او لویه جاخه به بله جوړه کړي نو د دې خلک د دې قیسو سره دومره ناشنا دي چې دا اوس د ده ګاډې ته څه شی پروت دی او زموږ خو سره عادت دي نو خبره مې دا کوله چې اسان تجارت چې کار دی نه چلیږي ها زموږ په ملکونو کې څه شی دی پیر شي او اکثر زموږ د پنجاب کې د پیران نه دي
او دی سند کې او دغه طرفونو ته دا زمونږ هغه پښتانه دي کوم چې بې روزګاره دلته ناشول ته تېرېږي او که دلته لاړ شي او پنجابیانو ته چې دي دا وایي چې زه سید یم میایم یو کس کیسه کوله ملګری لګیا وایي مونږ پنجاب ته تېرېږو نو یې هوټل کې هم ډوډۍ خوړه په کټ کې ناست شو هسې وي دی پنجابیانو مونږ سره ګپ شروع کړو چې خان صاحب کوم ځای نه راغلی او څنګه او دی سودي وی بیا چې ستاسو نومونه یو ورته خپل نوم بیا ورته ما خپل نوم وایي سید سید به په نوم کښې راتلو او وایي چې ما سید ووایي هغه کسان ټول د کټ نه راکوز شو کته او د کټ نه لاندې ناست شو خپو کښې ما ته ناست شو وایي بیا ما نه واپسۍ کې دومره معافیانې غوښتې دومره معافیانې چې مونږ ته معافي کوه او مونږ نه و پوه او زمونږ نه غلطي شوې ده او په مونږ دا ځمکه چېرته روانه وړي په بل طرف او په مونږ د اسمان را ونه ولېږي او په مونږ دا په مونږ دا لکه وایي وایي زه د روپۍ سړی نه یم او وایي ځان راته دي ښکاره شو اوس دا سړی چې بېروزګاره شي ده ته په پنجاب کې کار جوړول اسان نه دي کښېنه وایه زه سید یم ښه نو سید نو څه چلو شو شوې زه اته پیر او مولای او سید او یې دا خو نه دی چې خلک به ستا په پښو کې کښېني نو الله دې زموږ په ملک باندې او زموږ په خلکو باندې رحم وکړي دا لوی تجارت او لویه قصه روانه ده نن نن راته دا نننۍ خبره ده ما چې دا کوم مېلمانه ذکر کړو کې یو مړي صاحب راته قصه کوله وایي ما پسې یو زنانه راغلې وه یو پیرې راته یاد زموږ د علاقو خبره راته کوم د پښتنو او وایي ما ته وایي چې د خواله به ما سره ور نه شي پردی زنانه وایي ما ورته وایي چې ولې څه چل دی وایي چې ده زمانه 80,000 روپۍ اخېستې تعویز دپاره او هغه کار ونه شو ده ما ته وایي چې دا به په ګرنټۍ سره کېږي نو د الله دپاره ته ما سره لاړ شي زما د 80,000 روپۍ دې راواله ځان له غریبه ښځه م دي یو ځینه بل ځینه مې قرض کړي اوس دې ځای کې په دې ښځه باندې زړه سېزل نه دي په کار چې ته 80,000 رالې او په یو حرام او په ناروا او په شرکیه کارونو باندې ورکوې نو هغه به ورته چېرته ویلي چې دا کار به د څه سره کېږي ګرنټۍ سره او کار شوی نه دی اوس پسې دا ځي را ځي او پیر صاحب چې دی ځان ننګاره کړی دی ځکه چې 80,000 روپۍ باندې یو تعویز یو په داسې علاقو کې او په داسې ملک کې چې خلک په ډوډۍ پسې حیران دي نو د پیر به پکې غوړ زیړ نه وي چې د یو تعویز دی 80,000 رالې او ځي پې څه خرچه پې څه کوي ه صاحب دغه خرچه دی یو څو لوګي به دغه کې چې کمره کې لوګي خېږي چې جادوګرانو موسم به جوړی د دې جادوګرانو خپل موسمي د کوډګرو چې ته کمرې ته نه نوځي تورې چېړې ډېرې ځوړن دي او داسې لوګي دي لګولي او سترګې ډوبې ډوبې غوړول تورول بل څه تیاری داسې ماحول به جوړ کړي چې دا سړی ور نه نوځي بس غریب یقه کوګري شي کوي هغه وایي دا سینما په کې چېرته دوړې نه کړي نو دا خوبونو د تعبیرونه چې په ټیویانو را وباسي دا دمونه چې په ټیویانو باندې اچوي دا استخاري بارک الله فيك د بل دپاره استخاره کوي ټیلیفون ورته وشي په ټی وي باندې یاره استادجي زه واده کول غواړم او که تاسو ما دپاره استخاره وکړي واده دی کوي استخاره به ولې څوک کوي مولوي صاحب د دې داسې مطلب دی لکه اوس یو سړی واده کول غواړي او خپل ملګري ته وایي چې ته لاړ شه ما له هغه جنۍ وګوره نو واده خو به ته کوي او جنۍ به هغه باندې ګوري نو استخاره مسله د ده ده ما پسې به راشي دلته زه دې غریبانو ته دغه هم نه کوم ځکه چې عادت شوي دې سره ښه څه چل استخاره به ونه کړې ماله ښه دوه درې کسان راپسې راغلي وو وایي مونږ تا سره بیعت کوو لکه بیعت ته څه شي کوئ وایي مونږ غواړو چې ته زموږ پیر شي حدا غریب یعنې دی اوس ښه سړی دی خو دی به مسله نه دی پوه یعنې دی دا غواړي چې زه په دې دینداري کښې ور ننوځم هلته ده ته خو دینداري دا خو ویل شوي دی چې ته به د پیر سره بیعت کړې نو بیا ما په خبره باندې پوه کړو نو الله دې زموږ په حال باندې رحم وکړي